مکی مکرمه نه چې کله هجرت کیږي او رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو ته اعلان وکړ چې مدینه ته ځه. نو یو یو دو دو لس دس او پنځه پنځه ملګري به یو ځای کېدل او مدینې ته به تلل. څوک به یوازې به تلل. د حضرت عمر به حاضرې ته وګوره چې دې کړی ته نو د پټ هجرت نه دی کړی. دې میدان ته راووت بیت الله ته او د بیت الله نه طواف وکړ او تورې اوچته کړه او دې خلکو ته یې وړاپوله وایي زه روان یم هجرت کوم که چاکې لاس زوري میدان ته دې راشي. د ایمان او مضبوط ایمان کلک او چې بیا مدینه منورې ته ورسېده په مدینه منوره کې بیا خو د مسلمانانو ازاده ازادي وه. داسې زندګي تېره کړه چې هغه زمونږ د پښتنو خبره د ښه مضبوط ایمان او د نرتوب زندګي کلکه زندګي تېره کړه. د اسلام دپاره د مضبوط ایمان مظاهره حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کړي دین انداز او لګوي چې د بدر قیدیان کله اونی ولی شو او یا کسان د بدر قیدیان رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه سره میټینګ کاو چې دې سره سو نو چا وی دې سیبا دا حضور زمون تر ګران دی ټول زمون رشتہ داران دي بس پرې بیدو احسان به پیو چاوی سیبا فدیه به تیوالو جرمانه پیسې به تیوالو پرې بید. رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عمر ته مخ ورواړو عمر ستا سره میټینګ وی دا الله رسول زما خبره خو کومه وکړه نو عمل پرې نه کوې نو څه نه عمل خلوص ته خبره ده ته خپله خبره وکړه. رسول الله مبارک ته په داسې قسمه امورو کې الله فرمایي چې وشاورهم فی الامر دې سره مشوره کوه په دې انتظامي امورو کې کوم څیز کې چې صراحتن وحی نه راغلی یا وحی راغلی ده خو د تحدید او تعین د مکان او د زمان نشته بیا دې سره مشوره کوه. عمر ستا سره دا وی کوم خپل ر پیش کړ نو عمل به تاسو نه کوي ته خو وایا عمل به بیا کوي یا نه خو وایا وی خدما خو دا ری ده چې دا ټول قیدیان دا زمونږ په خلاف راوتي دي زمونږ دشمنان دي مونږ پسې بدر ته راغلي دي مونږ په جنګ کې نیولي دي جنګي قیدیان دي دا ټول وجل پکار دی او څنګه به وجل وجل داری چې د چا پکې رشتہ دار دی او خپل رشتہ دار وجلی چې مونږ الله ته نن وخایو چې الله ستا په رضا کې نه پلار پېژنم نه زوی پېژنم نه ماما پېژنم نه تره پېژنم نه زوم پېژنم یو تا پېژنم یو خواته بل خوا پلاری تا بالم پلار بنالم یو خواته بل خوا زوی وي تا بالم الله زوی بنالم یو خوا پروردگار تی بل خوا خدا دا بل خوا ماما دی بل خوا دا ترول خواون دی دا ترز بی دی زم دی اٹول بنالم او تا بنالم. قرآن هم داسی وی قل این کان آباؤکم و ابناؤکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تکسونا کسادها و مساکن ترضونها وتجارت تخشون كسادها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. اي پیغمبر دي خلق توبايا تا تخبل بلا زوي خضا قبيلة مال دولت بلدنگ دا الله نزياد خوگی دا الله دا رسول نزياد خوگی او دا اللہ دا دین دا پارا دا مضبوط مشقتنا چه جهاد و تاوی دا غیر زیاد خوگی دا غوری و اللہ و رسول رستو بی دا غوری و دا اللہ دا رسول پلار کی و تل قربانی کے دل دا رستو بی او دا ارس دا تزیاد محبوبی دا خدے و دا رسول نا او دا اللہ پلار کے
دا وتلونا او دا کوششنا فتربصوا حتى ياتي الله بامره دم کی ور کی الله انتظار او کہ رخ عذاب ترا تو والا خدا او بچی او مالونو بنگلے ارس برستوی اللہ و رسول بمخ کیوی ایمان بدیتا وی او قضاو امشه نا زما خمال دیو زما دولت دیتا بسکے او قضا دوی مچرو را باک وی وی ماندر خوزم خدا گاک را نزی بیا خو بدا گاک لارشی گٹا باو نکم مال بخار سنشی گاک مخ کشو پیسا مخ کشو خدا و رسول رستو دخو پٹی ده تلی مو ده گوٹ کو ما ده مزدورانو تولاری ماسبخین بانگی و یرد رستو بمنزو کو کوزدم ده کار خرابیگی واح واح ده کار مخ کشو اللہ رسول رستو شو تجارت مخ کشو اللہ رسول رستو شو دیر امق الخلق ده خپل دوست او ده خپل یار سر لگی گف شکی و بانگوی یرد ده ده مانده ده ده دوست پی خپکیگی آخ اللہ رستو شو ایمان دیتا نو ایمان دیتا وی چه اللہ ودا ارچا نمخ کیوی دا اللہ رسول ودا ارچا نمخ کیوی او دا باقی ارس برستو وی اللہ وی کدا سے دیو نکرل نفترم بسو حتی یعطی اللہ بی امری انتدار کو دا خود عذاب را روان دے دا ولی نن دا خود عذابونا پا مون پا مختلف شکلون کرا روان دے قسم پا خود دا اللہ دا مولا پا مختلف شکلونو کرا اللہ عذاب را روان دے مختلف شکلونا تصویلے کنا روزانہ غم دے و تکلیف دے غم دے و مصیبت دے جعاد و فریاد دے کور کے دن نا جڑا دا کور نبار جڑا درور غم جاڑم دے ترگور غم جاڑم پل غم جاڑم دے بچو غم جاڑم دے گوانڈی غم جاڑم درور صحت غم جاڑم دن اغاز بے بنا جوڑا دے و اسپتال کے دے و جی دعا کوا و دن شفات دمونن خراشیت دویولو مونن التونن دلتا طول ورس خلق سرگردان دی ولی دا طول تواغیت و دا دنیا دا خواہشات محقی کردی دی واللہ و رسول رسول شرد اللہ عذاب و یوازی دا نی چی زلدلہ براشی و خلق پز مکنن نورد دا اللہ عذاب و یوازی دا نی چی دا برن بمون براشی و خلق پی وائن دی دا اللہ عذاب و یوازی دا نی دی چه سهراب براشی و دخل کو کورونا بیوسی دا غم دا خدای عذابون دی و چه دانن امت پا کم ٹیلشن و تکفلیف کی مبتلا دی فا خدای قسم دا دینا غم عذاب دا خدای برمیشتی ولی با غم اختی دا دنیا ری رخواگا شوا دا پیسر ری رخواگا شوا دا ضرور نخواگا شوا تربور نخواگا شوا پلار نخواگا شوا پا خدای کنم خلق دا پلار سر دا پیسو دا سروانا کئی پلار نم رست رو پیسا مخیر نن درور سر روانا درور پسی ٹوپک کرا لی رور پسی ٹوپک نزمکی در پارا رکٹی پی میں غلط ہے رور پسی ٹوپک کرا لی پیسی در پارا دولت در پارا پا خدای قسم کو رور پیدا شی ایو سرینا چاہتا پوسو تو چیو کشتے دا کشتے گر کی گی ستا پاکی خدم دا ستا پاکی بچیم دی ستا پاکی رورم دی او تا تا سو کوئی چی یو دل بچ پریدم سو بخواخے وی رو وی ولی وی زکا چی که خدا ملشی بلا باو که بچی ملشی نور براو بلا خدا باو کم نور براو او که رور ملشی نو پلا مور می ملدی بل رورا لنرو بی نقی رو رور دیر خوب دی نن سوا رون پردیشو بخدای قسم در پیسو دلاز دلالم دلاز دا سا دنیا کی پاتی ہو دا پا کم زندگی کی مون پاتی ہو دا کم جن کی مون پاتی ہو چه پلار دا خدمت کئی نو بابا دے او چه پلار دا خدمت نا پریوت او کھٹتا و رسید استاجی دوو کچھ خودے پر رحمو کی جنزر مرشی مور دا خدمت کئی نو دا مور دا جی مور تا دا و مور خوجی دا سے و مور خدا سے و دا مور سی پتو ندی مور پولان دا جنت و او چه کلا مور کٹ تا پریوتا او دا غوجل نا پریوتا چه غوجل دا نشی پا کولی او میخو غوال دا نشی لشلی او دا سار چه نشی پا خولی او کٹ تا پریوتا نو بیا سار بے سر تر تر کے ار وقت تر تر دی جور کردی بیا مور تر سر تر تر دی جور کردی دی نیک بختی پا قلا رکی نا تیار اخرا تا دا کور کار کے سلک گوتے وے
او د انګور سره ولې جګړې کې او کر کر دي جوړې او تر تر دي جوړې دي تر تر بیا دې مور پورې خان دي او چې غریب لګا نه جوړ شي استاد دې دوا په مور باندې نه جوړ دا ښه دا دوا کې چې خدای جوړ کې نه جوړي کې نه دوا کې چې خدای په خپل رحم وکي مړ سم په پښتو کې وایي چې دوا کې چې خدای زرمړه دې خلاص شو دا دې الله خدای عذاب مو نیولې وو وړه ګران دي چینی ګران دي وړي ګران دي پټرول ګران شو ڈیزل گران شو گیس گران شو تو بابا سے تو بابا سے سپٹی تو بابا نوستلا یو ظالم بکوزی گی اوبل ظالم برا دی اگر ظالم بکوزی گی لاغن غر ظالم برا دی اگر ظالم بکوزی گی لاغن غر ظالم برا دی مون دے ظالم آنو پسیم خدیو دیا من خدایان جوڑ کری دی اللہ یاو دے شریک نہ لے اللہ تا رجوع ولی نکو باؤں گا حضرت عمر فاروق کے دقا ایمانو رضی اللہ تعالی عنہ اللہ رسول اللہ تول وجل فکار دی دا سے بنا وجل ستا پاکے تر دی عباس و یو دی پاکے زوم دی ابو العاص تو دا خپل تر دا زوم الالے دا با وجل زما پاکے ماما دی دا با ماما وجل دا ابو بکر پاکے زوی دی ابو خپل زوی وجل دی دا علی پا کرور دے عقیل او اخبر رور وجنی خایو اللہ تا چی اللہ ننستا دا پارا نماما پی جنم نتر پی جنم نزوے پی جنم او نزوم پی جنم دیتے ایمان پی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو تامہ وا یو تامہ وا او غتمه داوا چې کدا ملکم خو خبره خلاص شو او کدا جمدی پریدم کی ریشی خدای پاک دا مسلمانان کی او کی ریشی ردوینا پیدا خدای مسلمانان دیو تا مو دا غتمه پو بنیاد عمر خبر دیلی رسا خدا گران دا خواه جبریل سر مشوره اقلا سم مشوره دستا ویده اللہ رسول استا خو خل و گوری که فیدیه دیتی واقعی تردی او یونا نو کال لبستا دا مرگرونا او یا بری پتا کشمیر نو حضور پاک صحابو تاوی چی کفیدیا مواغشتا نو او یا بدا که کال لمری ما دا جبریل اوی وی دیر اخر امردی شی جنت تا بلار شو کر چی ملو شو جنت تا بلار شو فیدیا یو جرمانا یو باقی بس جنگی سر سامان و جودی تا بزن مضبوط کو پیغمبر علیہ السلام تیغ فیدیا واقعی توقع دیانے پری خودت وحی رالا دا اللہ دا طرفنا وحی خفی دا اللہ رسول کتال اختیار نوے میں لوکنا اختیار او دا چل شوے وے نو اور برا غلیو دا طول بیس وزول بے دا عمرنا او دا غد آغا مرگری نچے آغا کمرے پیش کرے و دا عمر دا رے مطابق آیت نادل شو ما کان لنبی ان یکون لہو اسرا حتی یسخن فی الارض دا پیغمبر دا پارا مناسب لاردارا چی قیلی ہونی سے سر قلم عمر ٹک بل فادی دیگا دا ایمان دیگا دیر سی زون دا حضرت عمر موافقات تی یو رے ور کری دا اللہ دا اگر مطابق قرآن نادل کری دی ماشاءاللہ مدینہ منورہ کے دیو منافق ہو دے یو یہود مسلمان جگڑا رالا منافق آگئی تا ہوئی چی پزڑکے کافیری پڑکے دا دین دشمنی دا دین او پخلے کلیمہ وی منزون ہم کئی دا کا منافق چی پڑکے دا دین دشمنی بس دا دو تا منافق دے بس کوئی شکے ادلن دا دین دشمن ادلن پیغمبر نو منن پخلے بے دا دا مسلمان بے یهودی و منافق را رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا ویدہو فیصلہ وقا یهودی پا حق و منافق پا نا حق و نو حضور پاک دا یهودی پا حق کی فیصلہ وقا دیتا ہو بیا نا کوئی کتا پا مسلمان دے کتا یهودی دینا دا انصاف نا بکار اخلی کی یهودی دی که مسلمان دے فیصلہ کی بحق کار کیا ہے چه فیصله اکرلا او بار اوتل اغا منافق و توی یهودی تیره و دا فیصله من را خواه و سپیرستا پیغمبر اکرلا یه من دا من را خواه عمر رضو باغا فیصله دا منافق دیا خیلو چه عمر بوری تیز دی او ری جذباتی دو دا کافری دا بلا نبدیشی نو ابا دا ما ظاهری اسلام تو گوی عمر را فیصله عمر یهودی لکم دا فیصله که یهود بودا اغا بدیشی پس زمان دی ظاهری مسلمانی تا با گولی و مالا با فیصله
الاله حضرت عمر صاحب مسلمان منافق وخلي مسلمان عمر صاحب تويت دمار ده في السلام تعالى بكين او بكم بلا اليهودي وتوي سيب ودا في السلام بس حضور پاک مبارك اوكلا خدا غون منل او تعالى لا واستم شي بار في السلام وي بس فيك الصبر نشتا ده پیغمبر في السلام دي ونما ده لو ما لا عليه زبد لو كم كان في السلام كين قلت لا دوري خل خل خير ولا مخباك او بار دروغ او چې ټول چتا کا منافقې په بدا سټو ټولې نه سره دي اه او ورته وی چې پیغمبر د فیصلې نه پس مال فیصله وروړي دا ورته کا فیصله پیغمبر فیصله نه مانی او مال راځي دی خدا معلومه چې پیغمبر ته انصاف ولا نه وي دا بار د انصاف عقیده نه لري هغه ته به انصاف وي دا کمال دی نه معلومی کی دا چې پیغمبر ستانه دی خو دا فیصله دی بدی شي دی بدی شي او مال را دی دی نه معلومی کی دا چې ته وکه پیغمبر نه پویږي او ته پویږي دی نه معلومی کی دا چې ستا په پیغمبر اعتماد نشته په ما نشته ولې سم په فیصله ده تا کوم دا منافق قوم لار حضور پاک له ویسه او مال نو صلی و جلل مفتو کې و جلل نسبینا و نطور و صلی و جلل حضور پاک عمر رو گفت و صلی و جلل بیا و دل اللہ رسول اقرار یک بیش کر دا گواز رو تشت ما و جلل ولی دی و جلل وی سیب تا فیصلی و نمان رستا دا فیصلی دا پس مال را یا را عمر دا دی سخر زورن با دی ور کرلی و غزار با دی ور کرلی و پوی کرلی با دی و نو سر دی تی و دی و وی اللہ رسول دینا پسم سو ستا فیصله نمانی و مال رازی دقا چل با وسرکو باقی ستا خو خده چی مال زیادی کلی با ما تا پل فیصله جاری کن زمیر می نبرداش کهی که تا دی فیصله و کسو دیگو نمانی آقا فیصله دی مال رو دیگو دی زمانه که بشتا خواه من لدا سی او سو خیر دل بیماریم دی پیسرو می سرو نه او تیما او نشم کلی با دیماغو می بوجی لاروالی و په خوا به دا وه چې جد ده وکه یو درخواست ورکه وی دا مونږ فیصله په شریعت وکړه بابا جي له به داسې ډېر راتله نو جج به ورته په چا فیصله وکړي په چا دادا مولي صاحب نو دواړه ډلې به راغلې نو چې هغه به ورته فیصله وولوله نو چې د چا خلاف به هغه وی دا نه منم واپس زما دا چې شریعت کې دې ګټه ای د مولا فیصله منې او که شریعت کې د تاوانی نه وینا سه په پختو به پیسې لا کو شریعت کې د تاوانی وې سه بدالت ته په عدالت په پیسې لا کو په مولا نه دا مولا فیصله خدا خپل ګړې نه ني او خدا قران او د سنت نه نو کله ګټه و معنی او کله ګټه نه و نو د قران او د سنت فیصله نه معنی او سمشتا دغه منافقی منافق کنه به جنه دغه منافق د خلک وی دا منافقین ستا وی میدا چه پزوله که دین بدی شو بخوره ایمانی یروی دی زمانه کشتا ماوی چه بس توبه و باسه نو کرا جشتر روڑی نو دبرا تلگی آشم شورو برا تو کما او تر مرگ پوری بی اخلاص نگی اللہ ما شمس اللہ تا افغانی سے دخده فا کبه دی افغانی سے فا افغانی کنه آقا نشه تا بسو که وی دوست تر بسر که منس کیگی و کنه کیگی آقا با تبی او کی کی ویسیب کتابونو خولی کلی دی که دوست سر بساب که نو درگی منو سر مکروح دی وی کتاب چی لکل نو آغا زمانه کی چطه یو دوستو اس طول دوستان دی رو کم کم باو بسو اللہ اکبر اس ټول دا قلو بدا رشتیا ہوا ہے کہ دا سر روپو او دا زر روپو مسئلہ دی راشی او شریعت کے بیرے بینا با شریعت پیسا رکم پا دا لیتا دا قرآن نمی دل فکر ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الظالمون ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون اگر ججان پر کے داخلی چې دا خدای او دا رسول فیصله پریدي د تا پته ده چې دا فیصله دا حق فیصله ده او د پیسو د پاره او د سفارښت د پاره ته نه کې لاندې راغلې د دې آیت لاندې راغلې تا به برباد شي حضرت عمر صاحب
الله پاکر آیت نازل کوئی سیر کدینا پسم سوک رالد او تا پیسل کردی او اغنمانی و مال رازی و اللہم در غلوب و سرکو سامی در باجا کو پریده مینام دمازی گرتی وان او چه ستاسو فیسلی در شریعت زد غار بستیم اللہ پاک آیت نازل کرد فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدون فيجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما مفهوم بهو معنى نقوم عمر تسويلي تيكي ويلي تيكي تيكي تالا فيصل رولي او اغا نمني دادا سرع مسلمان دادا تسكر لي ايات ما قصيت حضور پاک کرانے اللہ رسول اللہ دا بی بیانو تووائی چی پردہ شروع کی اگر دا مانے کی دا مخو دا دیلہ سنو او دا مرے او دا سٹ پردہ نو لاندے دا خپو دا دی گیٹو میٹو دا پردہ نو نور پردہ وخو مرے او سٹ او سسر ویختو دا دیلہ سنو دا بخکارو خلق ودا سے پر زلانہ ودا سے بیلو پٹیم کردے دی نو بے دا مانو رو رو اصلا کی گی حضرت عمر فاروق را گئے اللہ رسول اللہ تا تقوی صفر ہے نیکم را دیو بدم را دی تو میرا بانی کو دی بی بیانو تو وجہ پردہ کئی خضو تو وہ ہے رسول اللہ مبارک بی عمر ما تا چی اللہ حکم کی تا خو سخت خبر ہے نظر بطابی داری کم اللہ ندی بیلی نبس خیر اسم نشتا زنانو تیوی اوزے اے دبس جل کاؤ چی ام المومنین بطلا اگر زمانے کے بود اسماتو بار کاؤ خضو با فکور کے نکاو بد وقت بد بے گرنن داوی ریواجو یو خاص دیول تب خضیت لی سڑی بانتا ندل نومر و بچگی والی اے فلان کے امیلی دی گوری خا خیال کاؤا دیدہ پارا کلا شر شور جوڑ کمہ کلا پردر رشی لیکن اللہ نرا وسطا وچی عمر بار بار مطالبہ گئی نو رسول اللہ مبارک تا اللہ ویگور اللہ اعلان را رہے یا ایوہ النبیو قل لی ازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یودنین علیہن من جلابی بہن دا اللہ رسول اللہ لنو تا بی بیانو تا مسلمانانو میند تا واجب پڑھونی مسلم لوبٹی پسر دا عمر خواہ عمر پڑکی مخ کے نرا علل دانا چی گنی خودیتا پتا نوا نا اللہ تا مخ کے قرآن لکلے اللہ محفوظ کی لکلے دے عمر تیرکی مخ کے واچولا پس آیا تا حضرت عمر فاروق پر تصوی وید اللہ رسول جدہ تواف اوکو دے مقام ابراہیم سر ویو دور کاتا نفل کو کنا وی عمر ماتا اللہ ندی بیدی چی اللہ ہوئی نکو کنا فوراً اللہ آیت نازل کا عمر خبر ٹک دخا واتخذو من مقام ابراهیم مصلن چه تواف اوکی مقام ابراهیم نشاط او درے گا او درکات بندو دینا گھٹ ایمان بلکی دیش لگی او خبر اللہ واجو لو پیغمبر تے اوے اقص جبریل آدھو دا قرآن شریف آیا کرو دوبرا لویس سلے عجزی سلے او زیورتکی ردد عظمت بلی دا عجزے ور مدینے پا کسو کے وگر دے چی کل امیر المومنین دیو بادشاہ نیو دل پلا را دیو زنگلو کے بگر دے دی سیف دو مدینین بار امیر المومنین دی پروٹوکول نشتا او سمون بغیر دا پروٹوکول نو پولیس والا میں دل دونا او سمون بغیر ٹوپک دل دونا اغسر سیف اسم نشتا پلا را روان دی او یو زنانہ دو التا کی دا ما شمانو دا چگو آواز دی دا ما شمانو دا چگو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورطوی دا مشومان ولی جاری یو خد دا مشومان او مخل بچیدی ورسر وی دا او گیدی اخد لگیا دا اور بلی او کٹوی پی پردادا او اور بلی وی دا ولی دا مشومان جاری وی دا او گیدی لگیدی خیلی درکی جاری نوی شاو دا کٹوی زر را کودا که ولوار که وی دی که اسے نشتا ویدا اور ولی بلے ویدا خود تشو بری او دے خودکو ما تشو بسل خودکے ویدا دی ما شمانو بتا ما پیدا شی چی مور را لسفا خی نو کدے کی ویدا خود خوب را بستا بودش او گیری حضرت عمر و تا قصشو نوی چی دا او گیری او دا درد دلاس چغی وی او تشو بو ولی خودکے او دی تا ما پیدا کے نو تا امیر المومنین لولن را عمر لولن را
بادشاہ له ولې نه ورته کړي ماشومانو دې غم ورکړي استاد شي ولا مقرر کې او ته څه وایي وي بادشاہ له ولې نه وردم وي د قیامت اورد به زما لاسي او د عمر به ګریوان نه پېژنې چې د عمر فاروق نه پېژنې د خدای دربار ته به راکا پرېږدم به نه زما به لاسي او د خدای دربار وي چې خدای پاک عمر زما بچي د لوګې مړ کېدل او زما د بچو خېټو دردونه کول او عمر زما غم نه دی کړی حضرت عمر لگو غلی شو و تیوی خوری تا نا عمر سخبر دی که تا و تا او یو دلشی در نکلو بیا خدای ترا کاغا تا نا سخبر دی وی چی ما نزال نشی خبرولی باد شی ولی که بس فارم روان شو کور دلن خدا خونه بی چی لار قلت یو خمز بوتا بوجه در سامان بکر او غلام توی را پشه با غلام توی نصیب دسلی با دا خو بزورم زن او کاریم زن غلامه وی دا قیامت پرد بده ما پیٹی تر بروی راکا لیکن که قیامت پرد دا ما بوجه تا پسره او دا ما پیٹی تا پوگا کنو دا وسته اوسا او قیامت که نشی پورتا کنی دا باز دورم وی بوجه موتا اوچه تا کردی را درنو ای چه اکم سره دا اوڑو بلد نی کنه دا پند ما هر نشی اوڑه دی او چه کم بلد یه غبی اوڑی شی وی اخو بلد نو وی دا خبی بکرگی بگیت لیرازه ابو جه غون بیولا او خیمه که خدی تا بردول او دا غیر نیستو واز گماز رو سیزون میزون ساتوان و اواغشتل اغا ما شمان رو لیغا پاخر کلی والوی دی ولی جولا او یه ای جولو لیم ایستی پاشا زکو مینا زکو نوی اور نبری دا وی پوکی بی اور لور که وی قسم دیغا نوکر وی غلام وی اسم اغا منظر دا ما پستر گو کری چی اغا لوگی با دادت عمر پا دیگی رکنی یو خواب خواب تر آورد اغا لوگی پوکی ورطا مای او اغا علوی ولی پا خکلا او مخی ورطا که خان شاق دا خوی دیت امیر المومنین وی زماستم امیر المومنین منگا ما امیر المومنین استا منگو ای دا امیر المومنین دی اچه لار جز دا بل امیر المومنین شو اچه لار جز دا بل امیر المومنین شو اچه لار جز دا بل امیر المومنین شو امیر المومنین نی امیر الخیطا دا امیر المومنین ندی دا ظالمان دی دینا مخده تا پسکه من پا خده قسم ورچه خلق دلوگی مشو دن خلقو کل روگه نشتا ابر از اون فوری در یوزه که وی اوڑه نیشتا وی ما شما نو لبولی رواقشتی او اغم بل فوگو که او فرد کولی بغیر در قرونو بغیر در غنا در صوت وقوخی نه او اغم ما شما تا که خودی در خود در حل ستا بچی با خودی دست تا خود در قام پا اوڑ در غلی تر سیده ده در قام خود در پدیلا رو کسو که من نوالی ده تا جنن پا دا غده ناسته خورده قوم دا وجه نپا دیده ناسته دانن چه تا پا غط موتر که گرده قسم پا خده دا دی قوم دا لاسا دا جنن اوڑا گران دی و بل سگران دی دا ستاس وغا پیسی دی و دا تکشونو پا شکل کی دی او غیب مزه گی پا بار ملکونو که چکر نگی و پا غط و غطو موتر رو دیر پرزر رو که گردی او غط رو دی بنده یو دا دی پلان دیسو دا دی دا پلان نی دا ستاس و پیسی دا ستاس و پیسی وقتی شوی تا دی قوم و غریب قوم نوزی او د دوی وینه او د دوی خواله او د دوی نکوزی او غزاری من به مدره که طور زاری من بد عمل بیل مال ده ده خدای نه لری ایمان دیده بای ناغلوگی ببیده دی گیری نمت در آباده ده چکل اغلوا بخک لالا اما شمان تا که خود نیما و توی چیزه چیزوز کنه بی سبرو کنه ایده اما شمان مالا کرده اما شمان مالا کرده نو ما وقت نوی که ده چیزو کنه وینا ده ما شما می پا جرانی ده دیدی لگه پا خنده بینم نزم ده چه ما شما مارو شو پلو بطو پشو نو روان شو نو آخری دوی سبارا شا غیر المومنین ده مسجد نبوی تا که تا ده استاد جولا تنخام و قرر کی وی اغا تا با ما سوک پریدی بادشاہ اغا وی دیندا بدکا که سرو ده فارس پشن بادشاہ ویو درو اغا تا با ما وی تراش دبال تیما خدای بخیر کی اے بچیا خدای پاک دی عمر لری کی او تعالی خدای دا غفله دی بچی هغه دا بادشاہ قابل نه تو دا غیب بادشاہ قابل حضرت عمر فاروق دی روان شي تا
ساده چې خضر آله او جمعات تراله نواتا او دا سیو قتل او خلق آلت عمر تبی امیر المومنین امیر المومنین بس خدا پر پیدوش وی باخو سا بیگا پا دا بوجه رو لینا بیگا خودا مالا اور بل کرده دی بیگا خو لوگی دا پستر گو پا گیر تیر شوی دی بیگا خو ما دا تخیری کرده دی چه خدای دادا ریکی وی دا عمر دی خدا رستو شو بیرا ولی خدا خدا را رستا عمر تا محاما خود رو لده وی وای کرده دا قیامت برد بسته که زو عمر ما ما بدا گریوان ننی سی اللہ تا با پشکے وان دینا ما تا فتح نوان ما بی بادشاہ با دیر لوی سڑی ما بسو کور پری ندی دا قیامت پر دخلے پا دا رکبار کے بس سفارش کو اوستاد شپے پا دی نیمش پکے دا ما بچو لکم بوجے پا گر اوڑا اوڑا دی ورد پاہر کل والوالی پیو پڑلا دا قیامت پر دی گوی دستاد پارا پا ما عمر دخلے پا دا بار دوم را جزی او با کستا بادشاہ نشپی رو با دی او با کستا گورنر ستا وزیر ایلا او ستا وزیر و منسکر و ستا بادشاہ او ستا ممبر او با کستا یو تروڑا وڑا با دشپی یو غریب لکسی تا یو سی نا نا آن ورکی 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 اوڑا ورکی حسل ورکی تصویر کی لی فوٹو کی لی دا تاسو ته مخامخ ودرېږي او سوي انا بوجه ولا ورکی او فوټو ولا بس هغه د بورې دا کوله ولا ورکی او فوټو ولا بس سیټ اپ د فوټو د پا چې بار راشي او دا د فوټو ښکار شي خلکو ته چې غریب له مداري د وړو بوجه ورکړه سیر دې نه پا سیر د خپل فوټو د پا چې د اوه خلکو ته ښکار شي اریا کارا اے ظالمہ اے ریاکارا اے بدبختہ دا غریب پوری لوگ خندہ کے نورم شر میں نورم شر میں پٹور کا حضور پاک فرمائی چی چالا دخلے پنامہ شیور کے نو پدا سے طریقہ ورکا چی پدی خیلہ سے ورکی یو دا گسم سے خبر نو تو خوخ پلے نور کے سپیر دا قوم ورکے تو خوخ پلے بوجھے نور کے دا دوینی زوی دا ورکے تو خود دل دخپل و بچو بینی زوی ورکی را دل بچو تو خود بل نور که سپیرا نو نوریم شرمی پر تصویر که خلکو تا خیج دا فقیر دی محتاج دی غریب دی دا سوالگر دی پیسی ورد رو رای تا کچا ورکا کم ورکا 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 پیزش پر لکا روپے و لست لکا روپے ورکا خجون بے پیتیش تا سولی ده پر اون نابر و زمولی ده نن دا مسلمانان و پا جنازون سیاستو نشوروش شروع شو کنشو شروع او گوار کوم دی مڈیلا چه تصویر کی راشم چه مو گوار کری اچه تصویر والی نو کٹری دی اکوالا کولی دی تاس نسپاها غریبانانو چه خدی تی کنڈے پاتی شو ما شمان یتیمانان پاتی شو داری پا کورونو سحال دینن او نستا وزیران و نستا ممبران دا غوی کورون و تزی و فوتوگرافری کئی ما سرو دریگه فوتو اخلاما ما سرو دریگه فوتو اخلاما او در بان دریر زیاد غم جنم خاپه ما بیخوانده یو پیده لگه روپه ورکا کنه ممبر سیب وزیر سیب لیدر سیب یو لخت لگه روپه ورکا سدی پیده را دینا خدای دالی ما پا کورون و ایرمون و دیوالی دی ایمان که درکی داو که ما خو د یو دل اوازم و امری در چه دیل منگا یو پینزه پینزه و لسته که و شش شل کرو پی ورکو من خو نری در علا که تاسو نی دیل دست شکش و گاه کوا او لرش سیبا فتو باسا کاکا سنگا چلی قصا خوده تا او غم کی پروت دی کاکا جی سو چلو شو از ویمی مرشو او اما شمان راوالا کنا فوتو و سرو باسما اسا چلو شو دادی یتیمانانو پلار مرو شو اپا غم اختاری تا دلتکی صاحب من جلسه جوڑا کرده فوتو سیشن جوڑ کرده اگر بول مرده دوی پا کارده زخمیان پراتری اگر دوی پا کارده ملی ویشو کفن پا کارده نغده پیسی پا کارده تباشو
اترازي انت دي جلسه جوړ کړل او انت دي خلق را هون کړل اول زری در سه بین سوا خلق کوی جلای تا پوسته کو تا پوسته کو تا پتا پوسته شکر و دی پسی ورگا وقتی ولت کن پی وقتی اشل کن پی و پدرت کن پی وقتی کون دی بنا رو آنیگی فخ به تخم دیدی وای دروغ میپریش تبر ها تاسم جو لیدر آنیه در ما با پیر دروغ میپریش تبر کابینه نش فوتوانو در پاره کردی فوتومان کا بسر و بس هل تیار فوتو بلد فوتو بلد فوتو بلد فوتو او سیبا فوتوان خواری تی اپلانتی پلانتی لوا را اپلانتی پلانتی لوا دا داری مفتو که جلسا جوڑا کلیلا پا مڑو سیاستو نکی رخلے زاہی مانو هل تیار راشی اسپتال تلال وزیر ایدم سیب اسپتال دورو کلو دا زخمیانو تا پوسی وکو زخمی لی پسر لاس کے خود وزیر ایدم سیب دا پٹا سر دی مردار شا ور کلی زخمی لی اولستا کرو پے تا سر لگی دی سر پاکستان ټول مال ہوتا ہوا ټول دولت ہوتا تباہ و برباد کے دامن دا ستا بچی غلن پا سرو درو کی سملی و سر را گن دی آیا برا شیف پگر مریدان ہے پوٹو با باسی ٹکر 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 فوٹوانی فوٹوانی پا داگا باس سواری شیف فوٹوانی زمارو حضرت عمر بادشاہ حضرت عمر یہ دا مدینی پا بسو کی گردی او دوی میں بولا پلا را تیری گی او دا یو خیمین دا جڑا چگی رو گا تیری عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورنزدیشو چی دا جڑا دا سر دا چگی رسی دی دا فریاد دا سر دی دا سلگی دا سر دی چی ورنزدیشو یو سری دا خیمین بارا روی دا دا نسی چل دی وی دا دا ما خدا دا ما شومی کی نوی بیا سوکو سرشتا وی نیست سوکو بسر دی مسافره ما شو میگی دا خود این بیف سخت وقتی سه از سوک نیشت دا غا خدمه دا و زیما علا شابا پا من دلالا بلی بی بی تا وی خاتون اول تی تورتا بی بلی بی بی تا وی علا شابا علا شابا چی دا ما شوم دا پیدایش پا وقتی سپکاری را علا شابا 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 چی ما شوم دا پیدایش نسور کول او بی خدی دا سور کولی را والا بی بی زر در رسو تیار کرن و بی بی دم گوتنونی ولو خیمیلی و رسولا علا ورنو زر دی خدی خدمت او بکی را دی زمانی دا میر المومنین سیب خدا دا دائی خدمت باو کی اصلا پخدا لاس چانا نوار کئی